الرحمن الرحیم دا باب روانو د تجوید ثبوت او د فرضیت او د واجبوالي د قرآن او حدیث اجماع قیاس نه په هغې کې د قرآن نمبر شوی دویم نمبر د احادیث مبارکونه د تجوید ثابتوالی او فرضیت ثابتول نو هغه کې یو څو قسمه حدیث راځي. زید ابن ثابت رضی الله عنه فرمایي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، نبی علیہ السلام فرمایي چې ان الله یحب، بېشکه خدای پاک هغه شیز خوښوي ان یقرأ القرآن چې قرآن داسې ولوستی شي کما انزل لکه څنګه چې نازل شوی دی. او خدای پاک وي ونزلناه ترتیلا ورتل القرآن ترتیلا، تجوید د دې نه ثابت شو. بل حدیث مبارک دی رب امام جزیر رحمت الله علیه دا فرمایي دا رب قارئ للقرآن والقرآن یلعنه، رب قارئ للقرآن والقرآن یلعنه. حدیث مبارک داسې د رب ډېرې پیرې به یو سړی قرآن تلاوت کوي الټه به قرآن په هغه لعنت وي. نومي مسلمان تلاوت کوي قرآن به په ده لعنت وي. ډېر لوستونکي داسې دي. نو دې کې هر څوک راغی. اوس دا قرآن چې دی نو په درې قسمه خلکو باندې لعنت وي. درې قسمه خلک داسې دي چې په هغې باندې دا قرآن لعنت وي. ملا علی قاری رحمت الله علیه فرمایي دا لعنت درې قسمه خلکو باندې وي. په بې عمله لوستونکي باندې چې د قرآن په احکاماتو عمل نه کي نو قرآن به پې لعنت وي. لکه خدای پاک قرآن کې وي لعنت الله علی الکاذبین، او دی بیا هم دروغ وي، او دی خوا تلاوت هم کې نو تلاوت به په هغه لعنت. او بله خبره ده تحریف کوونکې لعنت چې دی نو په هغه کس هم وي چې بې عمله خدا شو. او بیا تحریف کوونکې باندې ترجمه تفسیر کې تحریف کوي، رد و بدل کوي. نو د تلاوت د قرآن وال دغه ټیم کې به په قرآن تلاوت چې دی کوي او ترجمه غلطه کوي نو په ده هم لعنت وي. او دریم هغه کس باندې لعنت وي چې څوک د دې تلفظ غلط کوي، تلفظ یې غلط دی نو لعنت به پې وي. اوس دا درې واړه خلک به د دې لعنت نه ځان څنګه بچ کوي؟ بې عمله سړی به عمل شروع کړي، د قرآن په احکاماتو به اطاعت شروع کړي، نصیحت به قبول کړي نو د لعنت نه بچ شي. بیا که تلاوت کوي نو بیا پې رحمت نازلېږي. دغه شانتې غلط ترجمې والا چې دی به علم تفسیر وکړي نو ترجمه به یې ټیک شي، د لعنت نه بچ شي. او دریم په هغه سړي باندې لعنت وي چې تلفظ غلط وي نو د تلفظ د سیکولو دپاره علم تجوید دنیا ته خدای رالیږلی نو دی به علم تجوید وکړي نو بیا که تلاوت کوي نو قرآن به په ده باندې لعنت نه وایي. نو دا د رب قارئ القرآن تفسیرو. دریم حذیفه رضی الله عنه فرمایي چې من قرأ القرآن باعراب، چا چې دا تلاوت داسې وکړه قرأ القرآن باعراب د تجوید د اصولو مطابق یې وکړه فله اجرو، نو د ده دپاره اجر او بدله د شهید، د یو شهید ثواب ورته میلاویږي. او بل ځای کې یو حدیث مبارک دی ضحاک رضی الله عنه روایت دی قال عبدالله ابن مسعود رضی الله فرمایي جوید القرآن، تجوید سره قرآن وایه وزینوه، او دا قرآن ښکلو کې باحسن الاصوات، په ښکلي اوازونو باندې. نو جوید القرآن نه تجوید ثابت شو. او بیا ورپسې عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه نه حدیث دا ذکر دی چې د صحابو کې شاګردانو هغې ته قرآن ښودلو نو یو طالب علم د سره بیا په سبا باندې چې سبق اورولو نو هغه انما الصدقات للفقراء والمساکین، فقرا یې که هغه طالب علم د ده شاګرد مد ونه که نو ده دغلته ودرولو ودرېږه وي موږ ته نبي علیه السلام دلته للفقراء د مد سره ښودلی دی. نو دا مد د څه رکن دی؟ صفات عارضه. صفات عارضه د تجوید جز دی، حصه ده، نو د دغې نه تجوید ثابت شو. نو دا څلور پنځه حدیثو د دې د تجوید فرضیت او واجبوالی ثابت شو. د تجوید د ثبوت او د فرضیت په باب کې روان وو نو هغې کې دریم نمبر دلیل اجماع امت ده.
قرآن او حدیث کې چاته مسله معلومه نشي نو بیا به د هغه وخت زمانې لوی علما کبار دا به راجمع کېږي یو فیصله به وباسي دې ته اجماع امت ویلی شي. نو د دې زمانې علما او بیا د صحابه راجمع کېدل، نو د عثمان رضی الله په زمانه کې په قرآن راجمع کېدو باندې د قرآن او قرتونه ترتیب ورکولو لپاره دې باندې اجماع د صحابه شوې ده. نو هغه دوران کې په دې کې چا هم اختلاف نه دی کړی د دې په وجوب کې. نو هغې کې اول دلیل موږ سره دا دی په دې اجماع کې شیخ محمد مکی رحمت الله علیه په نهایت القول المفید یو جامع کتاب دی متقدمینو هغه دې کې فرمایي چې فقد اجتمعت الامة المعصومه په تحقیق سره اجتماعت جمع شوي الامة یو ډله المعصومه چې هغه پاکو من الخطاء د غلطۍ نه، صحابه یادوي د غلطۍ نه پاکو د ګناه نه ګناه نه صرف پیغمبران پاک دي. نو هغه ډله چې د غلطۍ نه پاکو، غلطۍ داسې چې هغوی به کومه خبره مخکله نبي علیه السلام اقتدیتم اهتدیتم چې دوی څه وایي ورپسې ځئ، زما صحابه ورپسې ځئ اصحابي کالنجوم زما صحابه د ستورو په شان دي دوی پسې ځئ. نو نیمه دنیا یو صحابي پسې، نیمه دنیا بل صحابي پسې د هغه قول پسې روان دی. نو هغه وخت کې را جمع شوي فقد اجتماعت جمع شوي الامه ډله المعصومه چې پاکو من الخطا د غلطۍ نه پاکو، هغوی را جمع شوي په څه علی وجوب التجوید په واجبوالي د تجوید باندې. کوم وخت کې من زمن النبي صلی الله علیه وسلم الی زماننا د نبی علیہ السلام د زمانې نه وایي تر د دې زمانې پورې د هغوی فرمایي ولم یختلف فی احد منهم د چا هم پکې اختلاف رانغی. د نبی علیہ السلام د زمانې نه وایي تر دې زمانې پورې د واجبوالي د تجوید باندې د چا هم اختلاف رانغی چې نه دا پکې مستحب دی او دا سنت دی، نه واجب دی وي. وهذا او دا درې خبرې هذا کې د درې خبرو ته اشاره وشوله وهذا او دا درې خبرې من اقوى الحجج د قوي دلیلونو نه دی. هذا کومې یو خو اجتماعت را جمع شوي الامة المعصومه هغه پاکه ډله د صحابو او پس علی وجوب التجوید باندې را جمع په واجبوالي د تجوید باندې. او درېمه خبره د نبي علیه السلام د زمانې نه وایي تر دې زمانې پورې د دغه یو صحابي هم په دې کې اختلاف نقل نه دی. دا درې خبرې وي دا زموږ دپاره یو قوي دلیل دی. یو دغه شو اجماع، او بل ملا علی قاري رحمت الله علیه هغه ټیم کې دا اعلان وکړ چې هذا العلم دا علم تجوید چې دی دا علم تجوید چې دی د دې دا علم زده کول انه فرض کفایه د دې دا علم فرض کفایي دی. والعمل به او د دې تجوید باندې عمل کول یعنی ادا او تلفظ کول دا عمل د تجوید دی. تلفظ دا فرض عین دا فرض عین دی علی صاحب کل قراءة و روایت په صاحب په هغه مسلمان که په یو قرت کې په ټولو قرتونه وي په هر قرت والا صاحب باندې دا ځان له دا علم ادا په فرض ده فرض عین د نومي مسلمان پکې راغی او د دې علم زده کول دا فرض کفایي دی. نو دا اجماع نه مونږه هغه وخت کې دا خبره کړې اوسه پورې په ده باندې چا اعتراض ونه کړ د اجماع نه واجب والی ثابت شو.